بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی الجمعة حق واجب على كل مسلم في جماعة فهر مسلمان باندې الله تبارک و تعالی جمعه مز لازم کړي دي الا على اربعه سوا د سلور کسانونا عبد مملوك او امراه او صبي او مريض خزمه جمعه مز نشته دي او یو سره غلام دی په غلام باندې جمعه مز نشته دی یو ماشوم دی په ماشوم باندې جمعه مز نشته دی او یا ناجوړه دی ناجوړه باندې جمعه مز نشته دی جماعت ته نشي راتلی نو باندې فرض نه دی باقي مسلمانان باندې جمعه مز ادا کوي لیکن دا به کوم ځای کې ادا کوي کوم ځای کې جمعه مز هغه باندې لازمي ځکه چې نبی علیه الصلاۃ والسلام دې لپاره شرایط ښودلي دي او هر یو امام جدا جدا شرایط هغه بیان کړي دي امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ پر باندې هغه علاقه هغه قصبه یا خار چا کې دنه دکانونه بازارونه پکې کلی کوټه یو وسره یو ځای شوي وي یا داسې چې دغه ټول پورا علاقې خلق راجم شي هغه جماعت کې یو غټ جماعت چې کوم دی هغه د کلي کې نه ځایږي هغه خلقو باندې جماعت چې کوم دی هغه لازمي ده هر ځای کې جمعه نه کېږي په کلو کې په دیهاتو کې هغه کې جمعه نه کېږي دغه وجه الله تبارک وتعالى حکم کړی یا ایها الذین آمنوا اذا نودي للصلاة من یوم الجمعة اے د ایمان والو کله چې بانګ ویل شي جمعې مز په ورځ باندې جمعې لپاره بیا څه حکم دی یا ایها الذین آمنوا اذا نودي للصلاة من یوم الجمعة فاسعوا الى ذکر الله اوس تاسو تادي کوئ تیارې شروع کوئ منډې ول معنا ده منډې ووایئ لکه مز دپاره منډې نبي علیه الصلاة والسلام منع کړې ده منډه به نه وایي وقار سره به راځي مطلب دی تیارې شروع کړه د مز الى ذکر الله د جمعې د مز جمعې د خطبې لپاره ځان ته تیار کړه ځان وباسه وذروا البيع او کاروبار پرېږده د دې صرف کاروبار مراد نه دی هر کار هغه پرېښودل لازمي دي لیکن دا چونکې مخاطب د دې ښار والا دي غټو قصبو والا دي او ښارونو کې خلک اکثر چې کوم دی کاروبار کې مشغوله وي نو الله تبارک وتعالی وایي چې کاروبار پرېږده کنې مطلب دا دی چې ای ذمېداره خپله ذمېداري پرېږده اوس جومات طرف ته راشه دکاندار خپل دکانداری پرېږده ملازم یې خپل ملازمت پرېږده دیاړیدار یې خپل دیاړي پرېږده هر یو کس چې کوم کار کې اخته دی خوب والی د خوب نه پاسه دکان بند کا د دې نه وروستو بانګ وویله شه کاروبار ناجایز شو کار هغه سوا د جمعې د تیاري نه باقي کې یو سړی کور کې وي زه تلاوت کوم هغه هم علماو لیکلي دا هم بیا منع ده کتاب ظلم دا هم منع ده جمعې تیاری کوه جمعې لپاره راځه حکم دا دی فاسعوا الى ذکر الله وذروا البيع ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون ستا په نسبت باندې غوره دا ده چې زه دې ټایم کې کیدای شي ګاک راشي فایده ماته میلاوه شي سوچ دا بیان کیږي دا خو بیان شروع شوی دی بانک په پاکوم یو بجې باندې ویلی شوی دی او موږ به هغه په 35 باندې کېږي نو پوره ټایم دی لحاظه په دې ټایم کې زه ځان له کور کې لغونه خوب کولی شم زه ځان له بازار تللی څه شی راوړلی شم ډاکټر څخه تللی شم زه ذمېدار یم لحاظه زه په دې نوي ګنټې کې ځان له پوره بیل وولی شم لو کولی شم خپل غنم راټولولی شم سره څه کار کولی شم الله وایي نه ستا په نسبت باندې دا غوره ده لیکن الله وایي ذالکم خیر لکم دا کاروبار پرېږده او جومات طرف ته راشه دا تا لپاره غوره ده ان کنتم تعلمون ایمان والو که پوهېږئ که پوهېږئ نو تاسو په دې باندې پوه شئ فاذا قضیت الصلاه چې مونځ وشو هغې نه فارغ شللی د جمعې مونځ نه فارغ شلی فانتشروا فی الارض اوس ځمکې کې خواره شئ وابتغوا من فضل الله او د الله فضل تلاش کول شروع کوئ یعنی ځانه کاروبار کوئ اوس ذمېدار دی ذمېداري کوي او تاجر دی تجارت کوي ملازم دی خپل ملازمت کوي اوس دی وزګار دی سلف صالحینو دا ذکر کړي چې کوم سړی د مونځ لپاره خپل کاروبار بند کړي خپل کار بند کړي او دی راشي چې مونځو کې بیا واپس لاړ شي د الله طرف نه 70 برکات دغه طرف ته متوجه شي نو هغه وروسته چې کوم کار دی کړی که د برکت وي بیا الله تبارک وتعالی پکې برکت اچي د مونځ ټایم کې کار دا بند دی نو مونږ خلک هغه پراته وو بیا هم اخري کې جمعې مونځ ته راځو دا سستی ده غفلت دی د الله حکم دا دی چې څنګه بانګ وویلی شي جومات ته راځه اذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله سره لکه بیا واذکروا الله کثیرا الله ډېر ډېر یادوئ اوس تجارت کې بیا الله یادوه
ذمہ کې بیا الله یادوا، کور بده او کاروبار کې بیا الله یادوا، ته چې کوم کار کې مشغول یې الله پکې ډېر ډېر یادوا اوسو. واذکروا الله کثیرا لعلکم تفلحون، چې تاسو کامیاب شئ، تاسو کامیابی ملاوي شي.